نن د اوس سهار می طالبانو د الجزیرې تلویزیون یو دغه ټویټر پاڼې یو خبر خپور کړی د غزې کې یو سپین ږیری سړی د پکوړې پخوي او بی ویډیو ترنه کړې وه د حماس مجاهدینو مشر یحیی سنوار ته خبر ورلیږه وایي الله دې ثابت کا د خپل مقاومت کو موږ دعا درته کوو ثابت اوسېږه موږ نه یو هغه ستړي نه یو پروا نه کوي چې څومره شهیدان کیږي الله دې وایي تا ثابت کی موږ ثابت یو پکوړې پخوي نو داسې خبرې بیا د انسانانو هغه مورالونه راپورته کوي وایي چې واوري چې خلک نه دي ستړي او انشاءالله نه ستړي کیږي صرف غم دا د طالبانو چې موږ د اسلام د دین رهبران چې علما ځانونه بلو موږ باید اول ځان برابر کړو دا ډیره مهمه ده هغه ټولۍ چې دلته ناست دي تاسې رهبري ته اراده کړې ده نو رهبري به په دې نه کوئ چې مال و دولت و دا شیان مو مقصد سي اسلام د دین دپاره به یو پراخ سینه لرئ دا چې مازې د تا سره دعا نه مني زه ته کافر کوې نو دا اسلام په مخ نه ځي ګوره دې ته دې فکر وي ته چې داسې فکر وکړې چې ټوله اسلامي نړۍ ته اسلام بیایې نو هلته شافعیان ستا حنبلیان ستا مالکیان ستا نو هغې سره بیا ته څه معامله کوي پرون ما نه چا پوښتنه کړې وایي موږ دلته حرم کې دوی وتر 2 رکعاته یورې کوي بیا سلام ګرځي دریم ته بیا نو څنګه وکړو ما ورته ویل ورپسې کوئ ولی امت مسلمه مونږ اتحاد و وحدت ته نه رالټو دغه لمونځ چې په حرم کې 2 رکعاته وتر یو وارې کیږي یو بیا دا رسول الله کړي که نه دي کړي که ته وایې نه دي کړي زه دومره متعصب حنفي نه یم والله العظیم دا په بخاري کې ستا ده دغه چې دوی کوي دا د دوی مذهب د په دې دوی دلایل لري نو زه ورته وایم چې مه یې پسې کوئ لاړ سئ ترې نه کلا وحاشا زه د امت مسلمه اتحاد او چې دا ونه کم طالبانو ما چې کوم انور شاه کشمیري صاحب لیکلي دي مخالف بالپرو پسې بالکل مطلقاً جمع جایز د هغه کې فیض الباري کې بحث ورباندې کړی ده علامه مفتی سیف الله خالد رحماني وایي څومره لوی شرم به وي چې سړی داسې وایي چې مخالف بالفرو پسې مثلا شافعي موږ سره په فرو کې مخالف ته مونځ مه پسې کوه که نن امام شافعي رحمه الله ژوندی وی او هغه طالبانو امام شافعي صاحب په دغه جومات کې امامت مونږ ته کړی وی طالبانو دغسې مونځ یې کولی چې نن یې دا نور کوي کو مو پسې که مو نه پسې کو رښتیا وایي کو مو پسې که نه مو پسې کو چې هغه نسته ولې امت مسلمه اختلاف دغه کوئ نن امت مسلمه چاته ضرورت لري خپل کې دلته د حنفیت غوندې مونځ کوئ خو چې داسې جي ته لاړلی اوس بله ورځ کوم علما چې راغلي امامت یو 2 وارې ما ورته وکړو دوی د بل مذهب والول ما پسې خپل مونځ کو خپل طبیعت باندې نو دا خو باید طالبانو امت مسلمه اتحاد ته ضرورت لري سخت ضرورت ورته لري امت مه ټوټه کویه یسألونک سوال کوي دوی تا ماذا ينفقون څه شي نفقه کی دام طالبانو جواب علی اسلوب الحکیم دی دوی پوښتنه کوي چې ماذا ينفقون چې مونږ څه شی نفقه کو قل ورته وایه ما انفقتم من خیر هغه چې تاسې نفقه کوئ له خیر نه یعنی الله ورته ویلې دا نه ده مهم چې څه شی نفقه کوئ چاته ورکوئ دا ووایي فللوالدین والاقربین والیتاما والمساکین دوی ویلی څه شی مصرف کو الله مصرف ورته ذکر که چې په چای مصرف کوي دا مهم ده چاته یې ورکوي وابن السبیل وما تفعلوا من خیر فإن الله به علیم الله په دوی باندې عالم د علم لري څه شی نفقه کو نه په خپلوانو والدینو یتیمانو مسکینانو و ابن السبیل باندې کوي نو صدقه وکوي طالبانو کله کله دا اوس زمانه کې بعضې علما ناري راوهي وایي بعضې ملایان نوي راوتلي خیرات نه مني دا خیرات ته قبل شئ طالبانو دا صدقه که نه خیرات ته چې یو چاته یې ورکړي خیرات څو که نه سو طالبانو د چا پلار هم د خیرات نه منکر نه ده خو د دې نه منکر ده چې د مړي په اوله ورځ وریځې پخې که دا وریځې یتیم کور ته وړه واروړه دا د غریب کور ته یې واروړه دغه وریځو باندې چې کومه خرچه کیږي هغه سړی ورته رابلل کیږي چې په نوم کې صاحب وي که نه دا که رښتیانن طالبانو په قرآن باندې عمل وسي په ټول افغانستان کې به یتیم بې هغه پاتې سي غریب به بې هغه پاتې سي ټول کار به برابر سي وي خیرات نه مني خیرات منو دا نه منو چې په تا نه کیږي هر خیرات کې چې ته حاضر دا نه منو ولی یتیم ته نه ورکول کیږي ولی کونډې ته نه ورکول کیږي
ولې هغه چې مصرف د زکات ته په هغوی ولې نه مصرفېږي دی وایي چې ما ته دې راکوي یا نارې وی خیرات نه مني داسې ملایان راوتلي کله داسې وایي طالبانو چې نه یې مني کتب علیکم القتال فرض کړل سوی د په تاسې باندې جهاد وهو کرح لکم دا جهاد چې دا کرح لکم بد د تاسې لره طبیعتاً بد ګڼئ وعسى ان تکرهوا شیئا قریبه ده چې یو شی تاسې بد ګڼئ وهو خیر لکم دا خیر وي تاسې لره ځکه تاسې په عاقبت نه پوهیږئ وعسى ان تحبوا شیئا وعسى قریبه ده یو شی به تاسې محبوب ګڼئ وهو شر لکم والله یعلم الله علم لري وانتم لا تعلمون او تاسې نه پوهیږئ نو جهاد چې سړی طبعا بد ګڼي دا پروا نه کوي طالبانو دا خو طبیعت د طبیعت لکه اوس ډاکټر مریض د طالبانو دوا بده ګڼي که نه بیا هم څنګه کوي خوري دا طبیعي شی د مشکل نه لري نو جهاد ضرورت السنام ده د اسلام د اوښ دپاره اوښ څه د طالبانو دا کوچ لري اوښ کله کله مستیږي په څیله کې بیا خوراک نه کوي یوه میاشت یوه نیمه میاشت خوراک نه کوي نو ټول قوت یې له دې کو نه وي دا کو یې واز ده دا ویلي کېږي دې اوښ ته قوت ورکوي په دې زمانه کې نو که اسلام ټول اسلام ضعیف سي چې اسلام ته بیرته قوت ورکوي هغه یې څوک ورکوي جهاد یې ورکوي یوازینۍ لاره د امت مسلمه دپاره چې له کفر نه خلاصوي هغه څوک ده جهاد ده طالبانو د علامه طنطاوي څه ده چې دا زه درته یادوم دوی یو کتاب جوړ کړی القرآن والعلوم العصریه په دغه نامه باندې هغې کې لیکلي دي چې ګورئ کله چې مجاهد جهاد کوي دا جهاد تنها له دې نه عبارت نه ده چې مجاهد یې کوي دی جهاد مفهوم بیخي عام بلي مثلا د وطن اردو ده د کوم وطن چې اردو ده د هغه فوج ده چې دی د دښمن دپاره هلته په خط کې له دښمن سره جنګېږي له کافر دښمن سره دلته چې دا مجاهدینو ته اوړه وروړې دا اوړه چې چا کرلي دي زراعت په مخ باندې بولی ده دا هم ورسره په جهاد کې شریک ده دا چې څوک مرمۍ ورته جوړوي دا هم په جهاد کې شریک ده دا چې چا ټانګ وسله ورته جوړه کړې مرمۍ جوړوي دا هم دومره د جهاد مفهوم عام کړی ده که نه چې تر حد نه ډېر د ده مقصد دا ده چې امت مسلمه کې علوم را نشر سي وعسى يسألونك عن الخمر سوال کوي دوی له تا نه په باره د خمرو کې